ګرانو کتونکو او لیدونکو السلام علیکم. زه ستاسې ورور بلال لوګری یم. له بلال فرید څخه تاسې ته تازه کره او بیړني خبرونه وړاندې کوم. د امریکا افلاوي خلیلزاد ویلي چې په راتلونکي لوی اختر کې به موږ تاسې ته د دریو ورځو د اوربند خبر درکوو. خلیلزاد ویلي چې موږ خپل پلاوي دوحې ته د طالبانو سره د لیدنې لپاره لیږلي دي او انشاءالله له اختر څخه به مخکې موږ تاسې ته د لوی اختر د اوربند په باره کې خبر درکوو. افغانستان هم خپل پلاوي دوحې ته لیږلي دي چې په دې کې ډاکټر عبدالله هم موجود دی. عبدالله ویلي چې انشاءالله زه پوره ډاډه یم چې اوربند به کیږي. زه به تاسې ته خبر درکوم چې اوربند به وشي. د افغانستان د علماو په ګډون د افغانستان ښځینه سیاسي شنونکي هم دوحې ته د دریو ورځو د اوربند په خاطر تللي دي. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزی هم چې دغه تګ کې یې دوحې ته نیت کړی و، د یو نامعلوم علت له وجې دی دوحې ته نه دی تللی او لا تر اوسه یې هم د افغانستان حکومت چارواکو ته او نورو عوامو ته لا هیڅ هم نه دی ویلي. حامد کرزی چې ولې نه دی تللی علت به یې پر لنډو مودو کې معلوم شي. مننه.